سلام زمو خبری ټولګي ته خره غلاس نن یک شنبه د 1409 کال د غویش پګم چې د 2015 میلادي کال د اپریل 28 نیټې سره سمون لري په سر کې پامو کړئ د مهمو خبرونو سر ټکو ته په کندوز کې د امنیتي ځواکونو او طالبانو ترمنځ سخته نښته په حکومت کې له اداري فساد سره د مبارزې د ځانګړې تګلارې په نشتون نیوکې متاسفانه با دلیل تأخیری که در اعلام خود کابینه و مشکلات دیگه که در یک تعداد ادارات دیگه هست ایره گفته میتونیم که کار پروسه مبارزه علیه فساد به کندی گرد در جنگی جنایت کونکو پا محاکمه که دو تینگار او 2300 کسانو تا در نیپال در زلزله در وجل شوی و در شمیر رسیدل وسم پورا خبرونه ویان سمی الله جلال زای طالبانو د جمعې له ورځې څخه د کندوز ولایت پر دریو برخو برید کړی دی او د افغان پوځیانو او طالبانو ترمنځ اوس هم نښته روانه ده. د کندوز امنیه قمندان وایي په دې نښتو کې 23 طالبان وژل شوي او 14 نور ټپیان دي. همدارنګه په دې نښتو کې 15 افغان پوځیان هم وژل شوي دي. کندوز نظر به موقعیت ویژه‌اش در شمال از گذشته های دور گواه نامی هایی بوده است. اکنون هم با آغاز فصل جنگ بخش های آسیب پذیر این ولایت گواه نامی هایی بوده است. اما در یک رویداد بی پیشینه چندین بخش ولایت کندوز گواه حمله های سنگین اسای مخالفان مسلح دولت بودند. گورتیپه، قلعه زال و امام صاحب از بخش هایی بودند که بزرگترین حمله های سنگین را از سوی مخالفان مسلح دولت گواه بودند. در نخست مهاجمان ساعت 10 شب بود که بر گورتیپا در حومه شهر کندوز یورش بردند. بر بنیاد گزارش های نخستین در این عملیات حراس افغانان شهروندان خارجی هم شرکت داشتند. پلیس کندوز به تولو نیوز میگه که در میان حراس افغانان آنان جسدهای از شهروندان تاجیکستان و چچن را هم دریافت کردند و درست ساعت 10:30 بود که عملیات حراس افغانان بر ولسوالی قلعه زال آغاز شد. قلعه زال یکی از ولسوالی های ولایت کندوز است که بیشتر گواه ناامنی ها بوده است و پلیس کندوز میگه که آنها نه تنها بر پاسگاه های نیروهای امنیتی یورش بردن بل به خاطر ایجاد هرج و مرج بر بخش های دلخواه هم و بر مکان های غیر نظامی هم حمله کردند. اما این پایان کار نبود و حراس افغانان ساعت 12 شب بر ولسوالی امام صاحب هم یورش بردند و ولسوالی امام صاحب به علت حضور ده ها حراس افغان خارجی یکی از ولسوالی های ناامن ولایت کندوز پنداشته می شود. اما مقام های محلی می گویند که به خاطر سرکوب حراس افغانان افراد بیشتر را از کابل خواستند و در آینده بسیار نزدیک از یک عملیات ویژه خبر می دهند. همدارنګه څو شپې وړاندې د کورنیو چارو وزیر ښاغلي نورالحق علومي د ټول هیواد بیا په ځانګړي ډول د کندوز د امنیتي حالت په اړه زموږ له همکار سره لنډه مرکه وکړه چې هغې ته هم ستاسي پام راګرځو. ځانی سال نو قرار داریم از یک طرف که در زمستان هم نیروهای دهشت افغان در داخل افغانستان آرام نبود، از یک طرف البته در بود خارجیش میبینیم فعالیت های ماربوی که امروز در وزیرستان صورت میگیره. یک تعداد البته امین نیروهای دهشت افغان چی افغانی است چی خارجی است که تعداد خارجی هم بالای از این افزود شده، هم در جنوب هم در شمال افغانستان اینا البته آمدن میخواین که در اینجا پلانای شوم خود جامعه عمل بپوشند. از طرف دیگه ما میال عملیات های ما در زابل، در غزنی، در اینجا ادامه داره و تازه عملیات هایی که در هلمند بود در اونجا موفقانه ختم شد و اینا نشان میتن که گویا ما در اینجا حضور داریم و باید عزیز شوند که نارامی ها را خلق کنند و حکومت وحدت ملی را که یک آزمون جدید در تاریخ افغانستان است در بین از اینا کوشش کنیم که از این استفاده کنیم در تر شرایط فعلی و بی‌نظمی ها را بیارن و عمدتاً اینا در شمال چرا این فشار ها را نشان میتن که نه تنها جنوب، در داخل شمال افغانستان هم است، در بینشان تعداد
از بسلا عناصر بیگانه یا خارجی مثل چیچینیا، ازبکا، بسلا در اینجا حتی تاجکا هم حضور دارن که اینا قدر مدت در خاک همسایگی ما در پاکستان بودن و آل هر کدام از اینا آمدن، اینا هیچ چیز دیگر رو فکر میکنم دستاورد ندارن و جز که وحشت و دهشت خلق کنن و سلاح خود استعمال کنن تا جایگاه خود نشان بتن که بایست یک نیرو در اینجا وجود دارد. شمال افغانستان بسیار مهمه. د کورنۍ چارو وزیر وو چې د هیواد د وروستي امنیتي حالت په اړه وغږېد. راځو د بل خبر په لور. د ملي یووالي حکومت له اداري فساد سره د مبارزې لپاره هیڅ ځانګړې تګلاره نه لري. له اداري فساد سره د مبارزې د څارنې او ارزونې ګډه کمیټه په خپل شپږ میاشتنیو څیړنو کې ښیي چې د حکومت مشران د دې ښکارندې پر وړاندې د مبارزې لپاره پیاوړې اراده نه لري او په دې اړه مبارزه په ناسم ډول پر مخ ځي. دا کمیټه د کابل بانک فساد ته اشاره کوي او وایي د یاد بانک د څه باندې 900 میلیونو ورکړل شویو پیسو څخه یوازې 178 میلیونه ترلاسه شوي دي. لایداری فساد سره د مبارزې د څارنې او ارزونې ګډه کمیټه په خپل شپږ میاشتنی ریپورت کې په هیواد کې لایداری فساد سره په نمایشي مبارزې او په دې اړه په ناغېړۍ نیوکه کوي. د دغې کمیټې څېړنې د دې ښودنه کوي چې دولتي ادارو په تېره بیا هغو بنسټونو چې په هیواد کې لایداری فساد سره د مبارزې مسؤلیت لري، له همغږۍ او لایداری فساد سره د مبارزې په برخه کې له روښانه پروګرام پرته ګام پورته کړی دی. له همدې امله په دې اړه اغېزمنتیا نه لیدل کېږي. چیزی را که ما دریافت کردیم است که از آغاز یک تعهد برای مبارزه علیه فساد در سطح رهبری حکومت وجود دارد، اما متاسفانه به دلیل تأخیری که در اعلام خود کابینه و مشکلات دیگه که در یک تعداد ادارات دیگه هست، ایره گفته میتونیم که کار پروسه مبارزه علیه فساد به کندی گرایید. دغه کمیټه د کابل بانک رسوایی ته اشاره کوي او وایي د غلا شوی پیسو په نه راټولولو سربیره نوی کابل بانک هم په اوسنی وخت کې په زیان سره کار کوي او د ماتې د مخنیوي لپاره یې دولتي بودیجه په کې لګول کیږي. در مورد کابل بانک، مشکل ای که کابل بانک به نقص میچله یک مشکل بسیار واضح است. حکومت موضوع را میفهمه، از بودیجه ملی نقص کابل بانک تامین میشه. حداقل در سال گذشته اگر اشتباه نکرده باشم کابل بانک 8 میلیون دلار از بودیجه 7.5 میلیون دلار از بودیجه افغانستان به کابل بانک تزریق شده تا اینکه اینا آپریشنشان پیش بره. د مالی وزارت وایند په دې اړه خبرو ته حاضر نشوم. د دغه کمیټې څېړنې د ښودنه کوي ستره محکمه او لویه څارنوالي په فساد ککړو کسانو د دوسیو په اړه د معلوماتو په نه ورکولو او په دغو ادارو کې د فساد پر شتون سربیره له قوانینو څخه هم ناسم اخیستونو نه لري او د دوسیو د محرموالي په پلمه د معلوماتو له ورکولو ډډه کوي. نظارت ها و ارزیابی های ما همچنان باعث میشه تا یک نوع فشار باشه بر حکومت و همچنان باعث میشه تا شفافیت بیشتر در این عرصه ایجاد شود. خولوی څارنوالی دغه څرګندونه ردوي او ستره محکمه په دې اړه څه نه وایي. چون هر دوسیه که مبنای قانونی داره، بر مبنای قانون او تحقیق میشه، بر مبنای قانون او محول محکمه میشه، پس سوال بجا نمیمانه که څارنوالی از قوانین نافذه کشور سوء استفاده کنه. د دغه ریپورت له مخې د سرپرستانو شتون هم له اداري فساد سره د مبارزې بهیر له ننګونو سره مخامخ کړی دی. له همدې امله ډیری حکومتي ادارې د مسؤلیت احساس نه کوي او آن ډیری حکومتي بنسټونه له دغې ښکارندې سره د مبارزې اراده نه لري. د غوایي د اومې او اتمې نېټې د رارسېدو په درشل کې په کابل کې د سړک پر سر د عکسونو یو نندارتون جوړ شو. په دې نندارتون کې په تیرو څلورو لسیزو کې د تاوتریخوالو او جګړو د قربانیانو په سلګونو عکسونه نندارې ته وړاندې شوي دي. دا نندارتون چې د افغان عدالت غوښتونکو د ټولنې لخوا جوړ شوی، د جنګي جنایتکارانو په محاکمه کېدو ټینګار کوي. په تیرو څلور لسیزو کې د غوایي میاشتې لومړۍ لسیزه د دوو لویو پیښو یادونکې ده. د افغانستان د کینپالو انقلاب او د ښیپالو لخوا په هیواد کې د دغو کینپالو د واکمنۍ نسکورول، په دې ځای کې د مدني ټولنې فعالینو د غوایي د اومې او اتمې نېټو د پیښو د قربانیانو لپاره د عدالت غوښتنې لپاره د واټونو تر څنګ عکسونه نندارې ته ایښي دي. په دغو تصویرونو کې د دریو لسیزو جګړو قربانیان لیدل کېږي. د دې نندارتون جوړوونکي وایي د دغو پیښو یو شمېر عاملینو ته سزا نه ده ورکول شوې. می جنایتکارا از جنایتکارای هر سه دوره، هم از دوره خلق پرچم، هم از دوره هشت سوریا و هم از دوره طالبان در قدرت هستند و به جنایت خود ادامه میدن.
د دغه نندارتون لیدونکي او کابل کاریان د تیرو جنایتونو د عاملینو پر محاکمه کېدو ټینګار کوي. خلکو چې دلته ظلم کړی دی، هغه خلکو چې دلته خلک یې وژلي دي، دوی باید محاکمه شي. باز خاص نیست، عدالت نیست، حکومت باید که اینا را تعقیب کنه، پشت بگرده، جنایتکار را بگیره. مردم به قتل عام رسانند و هشت ثور بالاخره جهاد را انجام دادن و بعد از او از نام جهاد استفاده کردن. د غوی د اومی او اتم نیټې په اړه نظرونه توپیر لري. د کینګ پالو پلویان د غوی د اومی نیټې هرکلی کوي او د غوی اتمه غندي په داسې حال کې چې کی پالی او محافظه کاری ډلې د دوی برعکس نظر لري، خو عادي وګړي د دواړو پیښو پایلې غمجنې ګڼي. مشرانو جرګه د هیواد په شمالي ولایتونو کې د دولت د مخالفو وسلوالو لاسته د څو ولسوالیو د لوېدو له احتماله خبر ورکوي. د مشرانو جرګې یو شمېر غړي وایي په دې وروستیو کې د چیچني او منځنۍ اسیا د یو شمېر نورو هیوادونو 400 کورنۍ د افغانستان او ترکمنستان په ګډه پولې کې ځای پر ځای شوي دي. د مشرانو جرګې غړي په کندوز، تخار، بدخشان، سمنګان، فاریاب او سرپل ولایتونو کې د وسلوالو ډلو په فعالیت اندېښنه څرګندوي او دې ولایتونو ته د ډیرو افغان پوځیانو په لیږلو ټینګار کوي. د مشران جرګې یو شمېر غړي په شمالي ولایتونو کې د وسلوالو مخالفینو د فعالیتونو پراختیا د دغو ولایتونو د امنیت لپاره د خطر زنګ ګڼي. په تیرو څو میاشتو کې د دغو فعالیتونو لمن فاریاب، سرپل، سمنګان، جوزجان، بلخ، کندوز، تخار او بدخشان ولایتونو ته رسیدلې ده. 400 فامیل با اولاداشان از ازبکستانیا، چچنیا در مرز ترکمنستان و افغانستان آمده جاگزین شده و حتی بازار بر خودشان ساخته. امنیت به طوری هم اگر بگیم در 34 و 33 ولایت ما و شما خراب است اشتباه نمیکنیم، اما برای فعلا جایی که امنیت واقعا خیلی خراب است نو ولایت صفات شمال است. از زبان بسیار بزرگا ما میشنویم که فلانی ولایت در حالت سقوط است، فلانی ولسوالی در حالت سقوط است. سقوط که آمد به این معناست که حتما یک چیزی باز در آینده یک چیزی ناگوار رخ خواهد داد. د مشران جرګې یو شمېر نور غړي د هیواد په لویو ښارونو کې د نامنیو او سړي تښتونو د زیاتوالي په اړه اندېښنه څرګندوي او دغې موضوع ته د امنیتي درو د جدي پاملرنې غوښتونکي دي. آدم ربایی فکر کنم بالکل یک رواج شد و از ولایت مختلف کشور مسافرین بیچاره ما در امن نیست، از شهرها ربوده میشن. فعلا در ولایت بدخشان جنگ دوباره در پوسته هایی که و در ولسوالی هایی که دشمن پیشروی کرده بود جنگ جریان داره. مشران جرګې داری پلاوی وی ټاکل شوې ده په ملي شورا کې د خلکو استازي د یکشنبه په ماښام خپلې اندېښنې له ولسمشر سره شریکې کړې. مسئولین در شمال هم قول اردو و هم ولایت بلخ گفتند که اگر جلوگیری نشه شمال دستخوش ناامنی های گسترده میشه. به این اساس ما امیدوار هستم که هم از قندوز، مسئله فاریاب، مسئله سمنگان، مسئله بدخشان، تخار و سایر ولایت که در شمال است به می شکل در جنوب و در سایر نقاط ما باید جدی توجه صورت بگیره. لدی سره په یو وخت د مشان جرګې غړي د کابل او واشنگتن تر منځ د امنیتي تړون پر نه پلي کېدو نیوکه کوي او د ملي امنیت له شورا غواړي له امریکا سره په تفاهم د امنیت د ټینګښت په اړه د دغې موافقې مادي عملي کړي. ما از این پیمان کدام اثرات مطلوب نگرفتیم. بهتر همی است که در بهتر شدن امنیت، در وضع امنیت، نیروهای امنیتی ما تقویه شوند تا خود مردم افغانستان امنیت نبیارن. خارجی ها هیچگاه اونو امنیت برای ما و شما نمیارن. دا په داسې حال کې ده چې افغان ځواکونه په 1400 جبهو کې د دولت له مخالفو وسلوالو سره په جګړه بوخت دي. ملي دفاع وزارت وایي سربیره پر دې له مخالفینو څخه د هیواد د نورو ناامنو سیمو د پاکولو لپاره لسګونه نور کوچني عملیات هم روان دي. طالبانو له پنجشنبې ورځې څخه تر اوسه پورې د هیواد په لویدیځو ولایتونو کې څه باندې 40 ځله د امنیتي ځواکونو پر مرکزونو او دولتي ادارو بریدونه کړي دي. په دې بریدونو کې 10 سرحدي پولیس او د ملي پوځ یو شمېر سرتیري وژل شوي دي. د 201 ظفر قل اردو قمندان د دې خبر په منلو سره وایي ترهګر له خپلو دې بریدونو سره نه دي توانېدلي چې د یادې حوزې یوې وړې برخې هم ولکه ټینګه کړي. بلخوا د لویدیځې حوزې یو شمېر اوسیدونکي په دې سیمو کې د امنیتي حالت په خرابوالي اندېښنه څرګندوي. بلخوا طالبانو د هرات په شینډن ولسوالۍ کې د یوه ښوونځي مدیر تښتولی دی.
او په کابل کې هر ورځ په منځنۍ توګه و تر اته جنایي پیښې کیږي. په داسې حال کې چې پولیس وایي په کابل کې جنایي پیښې نه دي زیاتې شوې، خو د کابل یو شمېر اوسیدونکي په ښار کې د جنایي پیښو په زیاتوالي اندېښنه ښیي. په وروستۍ پیښه کې د کابل پوهنتون سپورتي مسؤول د کابل په اتمه حوزه کې د یو شمېر وسلوالو لخوا سخت ټپي شو. اخوا دوه ورځې وړاندې دوه موټر پلورونکو د پولیسو په مخ کې د کابل په تایمنی کې د نیم ساعت لپاره له یو بل سره جګړه وکړه او پر یو بل یې ډزې وکړې. بیا هم ښه راغلاست. اوس هم پام وکړئ بهرنیو خبرونو ته. د نیپال په زلزله کې د وژل شویو شمیر څه باندې 2300 کسانو ته رسېدلی دی. په داسې حال کې چې په نوموړي هېواد کې د ژغورنې عملیات روان دي، د امریکا متحده ایالتونو په ګډون روسیې، چین، جرمني، جاپان او ایران د ژغورنې په عملیاتو کې د ګډون لپاره د چمتووالي اعلان کړی دی. د هند او پاکستان د بشر دوستانه مرستو الوتکې هم د نیپال پلازمینې کتمندو ته رسېدلې دي. د راپورونو له مخې نن هم 6.2 درجې زلزلې نیپال، د هند شمال او د بنګلادش او شمیر برخی ولرزولی. د شنبه پر ورځ په نیپال کې بي زورولي زلزلې د دغه هیواد ډیری برخې پر کنډوالو بدلې کړې دي. دغه زلزله په تیرو اتیاو کلونو کې په دغه هیواد کې بي ساري بدل شوې ده. له دغې زلزلې یو شمېر ژوندي پاتې کسان د سرپناه له نشتوالي پرته په سړه هوا کې شپې ورځې سبا کوي. د دې پیښې څه باندې 15000 ټپیان بیړنیو روغتیایي مرستو ته اړتیا لري. په کټماندو او د نیپال په نورو سیمو کې له کڼوالو څخه د بندو پاتو کسانو د راایستلو هڅې روانې دي او احتمال لري چې د وژل شویو کسانو شمیر زیات شي. دا سیا د سویل ختیځو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو ټولنه وایي چې دغه هیوادونه د دې زلزلې له زیانمنو شویو سره د مرستې لپاره چمتو دي. مونږ چمتو یو چې مرستې برابرې کړو او د نیپال، هند او بنګلادیش له حکومتونو او خلکو سره د مرستو لپاره له نړیوالو هڅو سره یو ځای شو. د امریکا متحده ایالاتونه د دې زلزلې له زیانمنو شویو سره د $1,000,000 د مرستې خبر ورکوي. وایي چې نیپال ته د ژغورنې او مرسته رسوونکو یوه ډله لیږلې ده. اوس مهال مونږ چمتووالی نیسو څو نیپال ته د تلو لپاره سنبال شو. چمتو یو څو نیپال ته ولاړ شو او د اړتیا تر بریده مرستې وکړو. د پاکستان د ژغورندویو ډلو او بشري مرستو دوه لیږدونکو الوتکو د درملو، د څښاک، د اوبو او خوراکي توکو په ګډون مرستې د نیپال هیواد ته رسولې دي. اخوا د هند لومړی وزیر د نیپال غم او ویر د دغه هیواد غم او ویر بولي. وایي چې نوې ډیلي به تر خپله وسه د نیپال له زیانمنو شویو کورنیو سره مرستې وکړي. په پاکستان کې د یوې چاودنې له امله څلور تنه ووژل شول او اتلس نور ټپیان شول. د بلوچستان ایالت امنیتي چارواکي وایي دا چاودنه نن د کوټې ښار په سی بي سیمه کې هغه مهال وشوه چې په یوه موټر سایکل کې ځای پر ځای شوي چاودیدونکي توکي وچاودېدل. او د یمن په عدن ښار کې د تښتېدلي ولسمشر منصور هادي د پلویانو او حوثي اورپکو ترمنځ جګړه روانه ده. حوثیان د عدن ښار د نیولو هڅه کوي. بلخوا ویل کیږي د سعودي عربستان جنګي الوتکو نن هم په یاد هیواد کې د حوثیانو څو مرکزونه بمبار کړل. دا هم اقتصادي خبرونه. په افغانستان بانکي د دوه نویو سیستمونو په لګولو سره بانکونو ته د پور ورکولو اسانتیاوي ډیرې شوې دي. د افغانستان بانک چارواکي وایي هغه $4 میلیارد چې د هیواد په بانکونو کې راغونډ شوي یوازې 230 میلیونه یې د پور په ډول ورکړل شوي دي. خو د عامه اعتبارونو د ثبت د سیستم او د لیږدونکو یا منقلو توکو د اجارې د حقونو د ثبت د سیستم په لګولو سره به بانکونه په دوامداره توګه وکړی شي په لږ تکټانۍ سره په اسانه توګه پورونه واخلي. دا دوه سیستمونه د نړیوال بانک حرکت ادارې او په د افغانستان بانک کې د نړیوالې مالي موسسې لخوا جوړ شوي دي. د افغانستان بانک په اداره کې د عامه اعتباراتو د منقولو اموالو پر رهن د حقوقو د ثبت سیستم په پلي کېدو سوداګریز بانکونه کولی شي هغه مشتریان چې پورونو ته اړتیا لري دغو پورونو ته لاسرسی پیدا کړي او همداراز د هغو ملکیتونو په اړه چې د پورونو لپاره د تضمین په توګه ږدي هم کره او سم معلومات ترلاسه کړي چې مشتریان ته په کومو شرایطو پورونه ورکول شي. د افغانستان بانک وایي د بانکونو لخوا د پورونو د ورکړې زیاتېدل د ټیکټانو کموالی، د مالی خطرونو کموالی، له افرادو او شرکتونو سره د بانکونو پر مالي معاملو څارنه او د ستونزو د رامنځته کېدو مخنیوی
دغه سیستم د ګټو څخه بلکې زمونږ توقع دا ده چې په دې سیستمونو سره هغه اساسي خندونه چې د بانکونو په مخ کې و چې دوی قرضې نشي ورکولی دا رفع شوي اوسي او بانکونه اوس وتوانېږي چې هغه خلکو ته په اسانه فیصدۍ باندې په کمه فیصدۍ باندې قرضې ورکړي. تاجرای ما، متشبثین ما، اینا به مؤسسات مراجعه بکنن و با در نظر داشت اموال منقول تعریف شده در قانون اینا ای اموال تحت تضمین بتن و به وجوه مالی دسترسی پیدا کنن. پام دیال کې له پانګونې د ملاتړ ادارا دا ډول سیستمونو رامنځته کول د پانګونې په پراختیا کې غیزمن بولی. د انجن نیازمندی مبرم است، ضرور است که باید نهادهای مختلف که دایره مسئولیت دارن، خصوصا به از نمایندگی به از حکومت افغانستان، از نمایندگی مردم افغانستان، کمی قوانین و مقررات و تسهیلات بیشتر باید آماده بسازیم. له هغو 3 میلیون ډالر څخه چې د دغه سیستم پر رامنځته کېدو کې لګول شوي دي، کابو 1 میلیون ډالر د حرکت ادارې لخوا ورکول شوي. اهداف نهایی و بزرگ این برنامه ها بلند بردن توانایی نهادهای مالی، بهبود در مدیریت عملیاتی و تنوع محصولات قرضه، همچنان افزایش میزان قرضدهی و دسترسی به منابع مالی در افغانستان می باشد. در اوسه د شرکتونو و بانکوالو د بانکی تبرونو په اړه د کره معلوماتو نشټواله په څو ځایونو کې د یو جایداد په تضمین ایښودلو د پور په برخه کې د معلوماتو د مرکز نشټوالي د پورونو د ورکړې په وړاندې له مهمو ستونزو څخه بلکې ده چې د افغانستان بانک په وینا د دغو دوو سیستمونو په جوړېدو سره به ډېرې د ستونزې اوارې شي. د افغانستان بانک د بهرنیو بانکونو د څانګو لپاره نوي شرایط وضع کړي دي. د افغانستان بانک چارواکي وایي هر بهرنی بانک چې غواړي په افغانستان کې څانګه ولري باید په خپله څانګه کې 40 میلیونه ډالره نغدي پیسې ولري. له دې وړاندې بهرني بانکونه اړ وو چې په خپله څانګه کې یوازې 15 میلیونه ډالره ولري. او دا هم د کابل په بازارونو کې د یو شمېر بهرني اسعارو په وړاندې د افغانۍ پیر بیه. یو امریکایی ډالر و 500 افغانۍ او 15 نوي پوله، یو ایرو 28 افغانۍ او نوي پوله، د اماراتو یو درهم 15 افغانۍ او اتیا پوله، زر هندۍ روپۍ 925 افغانۍ، زر ایراني تومنه 113 افغانۍ او زر پاکستاني روپۍ په 515 افغانۍ بدلېدي. دا هم سپورتي خبرونه. د هیواد د ګلف ملي لوبډلې د سارک د غړو هیوادونو د ګلف سیالیو په شپږم پړاو کې د ګډون لپاره د چمتووالي لوبې ترسره کوي. دا سیالۍ تر راتلونکو دوه اونیو د هند په بنګلور ښار کې پیلېږي. د ګلف ملي لوبډلې لوبغاړو په دغو سیالیو کې د پیاوړي حضور په موخه له درې میاشتو راهیسې سخت تمرینونه پیل کړي دي. د کابل د قرغې بند د پلازمینې د ګلف یوازنی ډګر بلکې که څه هم چې دا ډګر غیر معیاري او کندې لري، خو د هیواد د ملي لوبډلې غړي اړ دي د بهرنیو سیالیو لپاره د چمتووالي لوبې په همدې ډګر کې ترسره کړي. دا هم د هیواد د ګلف ملي لوبډلې لوبغاړي دي چې د سارک هیوادونو د ګلف په سیالیو کې د ګډون لپاره چمتووالی نیسي. پرابلم ماینې مس میدان ما ستاندارد نیستک، وخت کې ماین سبزی مو تا و بلاس پخش از پایین استک، وقتی ما با مسابقه میریم دوچار مشکل میشیم. آماد کشیدیم، عرق ریختاندیم تا با مسابقه آمادگی بگیریم. دو ماه میشه که با مسابقه تمرین داریم تا با سفر هند مسابقه ماست. گلف پا یوز را 350 میلیاری کال که در امریکایان لخوا در قرغه در بند پردگر که رامنس شو، کسی همچه در ورزش با افغانستان که زیاد مخینه لری خود در میاری دگرون در نشوال لعمل در ملی لوب در لوبغالو لازم تمرین ندی ترسره کردی و زیاد بریوی هم پر نصیب شوی ندی. او د کابل ښاروالۍ لوبډلې د کابل ښار د باسکټبال سیالیو اتلولي ترلاسه کړه. د دغو سیالیو په وروستۍ لوبه کې کابل ښاروالۍ یو اتیا د 3-50 په پایلې سره د پولیسو د روزنې قمندانۍ لوبډلې ته ماته ورکړه او اتلولي وګټله. دا سیالۍ د څلورو لوبډلو په ګډون د ځوانانو د سپورت د پراختیا بنسټ لخوا پیل شوي دي. له همدې سپورتي خبرونو سره زموږ د نن شپې خبري ټولګه هم پای ته رسیږي. تر بیا مو په لویه بخښونکي خدای سپارم.